بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره AutoCAD د نو رابط شو AutoCAD به کولاو کوم. په AutoCAD کې بنن کو array command, move command او rotate command. دا commands بنن کو په AutoCAD کې. نو array command په 2004 او 2005 کم AutoCAD شو نو هغه کې به د ټیبل کار ورکاو. خو په 2006 کې د AutoCAD کې وس نو سره تیار ټیبل د راغل د اپشن مخ کې چې کوم AutoCAD پای کې بنو اوس دې کې تیار خپل راغل نو دی وجه موږ دا نه یوز کاو به څنګه داس به یوز کاو. فار ایگزامپل نو یو ریکټنګل لا واغستو دا سره ریکټنګل هم ډرا کو چې as the rate of پرس کمال ډرا کو چې 8 فوټ کاما 4 فوټ دا سه ریکټنګل ما ډرا کو. اوس یم چې دین سره ټیبل ساز کوم نو څنګه هم د ساز رابلو ارے است دا سم ارے باندې کلیک کو. په ارے کې اوس دوه قسمه ارے دي، یو د ریکټنګولر ارے بل د پولر ارے. نو پولر ارے ورستو وایو او د ریکټنګل ارے وایو. اوس مونږ ته وایي په دې کې تاسو څومره روز او څومره کالم سازو غواړئ. نو روز پرس کوم سازو فرض کوم روز په دې کې سازو چې 10 روز په کې کم از کم سازو. نو 10 روز په کې موږ ساز کړو او چین په کې ساز کړو. فار ایگزامپل چین په کې کالم ساز کړو او select object مو د سکو دا select کو چې په دې object کې سازو. واپس مې داسې انټر کو ان سپیس مې وو دا سره نن بیا رو افسیټ دا رو افسیټ مطلب دا چې موږ څومره روګانې موږ الته څومره افسیټ ورکړو د رو او د کالم. نو موږ د x axis باندې ورکړی وو ښه نو وربه کو دې ځای کې فرض که موږ هلته کې په رو وایز زموږ سره x axis راځي په دې باندې ما ورکړی وو 4 او په y axis باندې ما ورکړی وو 8. داسې ما دې باندې کلیک کړو. اوس چې کله داسې دلته پریویو وګورم دا به داسې یو ټیبل راشي ایکسپټ کا که فرض که څه ایرر پکې نو بس ایرر ته هم موږ اسټیشن په دې طریقه باندې موږ دا ټیبل سازولی شو. اوس موږ نه سازو ځکه چې په دې AutoCAD 2006 کې خپل ټیبل دا دی راغلی چې موږ کله سازو نو دا موږ نه یوز کوو. بل زموږ سره دی ریکټنګولر پولر. نو پولر دپاره داسې فرض کوم یو ریکټنګل داسې ډرا کو فرض کوم ریکټنګل ما ډرا کو او زه داسې هغه پیپ دپاره هم یو دغه ډرا کوم دې سینټر نه داسې فرض کوم مې ډرا کو. فار ایگزامپل دا ریکټنګل ما داسې ډرا کړی. اوس یو لاین راخلم داسې دا لاین دې ځګنې داسې ما دې سایډ ته داسې ډرا کو انټر مې کو TR ډبل انټر کمانډ وروسته تاسو وایي دا یې ته ټریم کو دا مې ته هم ټریم کو داسې. اوس یې داسې ګول تاو کوم دا ټول څه کوم روټیټ کوم داسې نو څنګه چل به وکړم آرام شم ارے ته ارے باندې ما کلیک کوم نو پولر دی که نه پولر باندې داسې کلیک کوم سلیکټ آبجیکټ دا آبجیکټ روټیټ کوو که نه یس دا به کلیک کو انټر به کو. بیا به راشو شرط کې فرض کا ټوټل نمبر اف آیټمز څومره موږ روټیټ کوو نو زم چې کم از کم 12 خو راشي کم از کم 12 دا موږ داسې روټیټ کولی شو. په کم انګل روټیټ کو په 360 باندې ټیک ده 360 باندې روټیټ کوو. دا سبا وکړو ته کې به موږ سینټر پوینټ وښایو که سینټر پوینټ ته موږ ونه خو دا به داسې راځي ریو چیک کوي داسې ګډ وډ به راځي مسله نه به کې که نه خو که دا موږ بالکل سیم ټیک راولو نو څنګه چل به وکړو سینټر پوینټ به ورته پیک کړو. نو پیک سینټر پوینټ موږ ورته وایو چې دې پوینټ نه څه کته داسې تاو کا دا به داسې راشي. نو که ټیکي نو ایکسپټ ده که کنې نه موډیفای پکې وکړه ایکسپټ وکړو ولې دا ټیک دی داسې. دا اکثر دې لپاره پکارېږي چې کله ناکله موږ په بازارونو کې هغه ګول پړوی چې وي سټیرز هغې لپاره یوز کوو هغه هاف سټیرز چې موږ سره کم وي یا زیات نور څه دپاره هم یوز کولی شو داسې. نو داسې موږ یوز کوو مخکې په AutoCAD 2004 او 5 کې. بل موږ څه داسې دی مو کمانډ. نو مو کمانډ را به شو فرض کړو یو آبجیکټ دلته کې ډرا کړم. فار ایگزامپل ما آبجیکټ داسې ډرا کوم یو ریکټنګل مې ډرا کو داسې چې هم داسې مو کوم یو ځګین دی بل ځګین ته ویسم. نو مو کمانډ زموږ سره یوز کېږي داسې آبجیکټ په داسې کو سلیکټ کو داسې انټر به کو یو بیس په ته وښایو فرض کړه زه دې ځګین نه نیسم او چېرته وړم دلته ایکدم داسې F8 ارته به ورته آف کو دلته کې ایکدم چې کم ځګین کې موږ دو هلته داسې موږ دا ایښودی شو. یو طریقه خو داسې ده. دویمه طریقه یې داسې چې اول د آبجیکټ سلیکټ کو داسې وروسته مو کمانډ را واخلو
او اوس ورته بیس پوینټ کو ته په هر ځای کې خاوي فرض کړه په دې ځای کې ما بیس پوینټ خو دې ځای نه داسې راځي دا فرض نه چې ته خامخا بالکل ابجیکټ په سلیکټ کوو داسې وړو راوړو داسې دلته کېده داسې مونږ دا موو کولای شو داسې هم دا موو کولای شو شارټ کټ نه چې ام د شارټ کټ ته ام انټر کو سلیکټ ابجیکټ بیا انټر کا فرض کړه دې ځای نه موږ دلته مې کې خو داسې کولای شو دا موږ داسې موو کولای شو ابل موږ سره روټیټ نو روټیټ کمانډ د لپاره موږ یوز کوو چې کله موږ دا په انګل باندې داسې روټیټ کوو 90 انګل باندې شي یا 30 باندې شي هر باندې شي نو داسې روټیټ کولی شو نو روټیټ باندې داسې ما کلیک کو سلیکټ ابجیکټ نو ابجیکټ په څه کما سلیکټ کما اوس په یو بیس پوینټ انټر مې کو یو بیس پوینټ او سپیسیفای بیس پوینټ یو بیس پوینټ ورته وخایو نو بیس پوینټ هم چې دا ځګین دی بالکل ساکت راشي مطلب دی په ځګین باندې وي باقي سکی کې روټیټ کیږي دا موږ داسې روټیټ کولی شو داسې په کار داسې څنګه چې زموږ په کار راشي دا موږ کولی شو فرض که سیم چې کیبورډ نه کوو د ماوس نه کوو موږ په کیبورډ باندې کوو یعنی انچ موږ ورکوو فرض که ما ورکو چې -30 انګل مې داسې شي دا دې روټیټ شي ماینس مې ځکه ورکو چې رایټ سایډ ته راشي که ماینس ورنه کوم نه لیفټ سایډ ته ځي نو ځکه مې ماینس ورکو دا داسې روټیټ شي او که فرض کا زه ورکم چې پلس کې ورکم یعنی ماینس نه ورکوم نو روټیټ داسې سلیکټ ابجیکټ انټر او سنچل وکم فرض کا بیس پوینټ باندې دا خو دې تاویږي سمه تاو شي نو زه یې مش تاو شي 30 انګل باندې نو سمه وکړو اوس مو تا ماینس ورنه کو کړ چې کله انټر کو دا به داسې راشي واپس لیفټ سایډ ته به واپس راشي بیا نو داسې موږ یوز کولای شو روټیټ کمانډ بل موږ سره بیا دی چې سکیل نو سکیل سره لپاره یوز کیږي سکیل اصل کې یو سکیل پیمانه ده مونږ ته واخی چې څومره غټوالی پکار دی او څومره وړوکوالی پکار دی نو سکیل ما دا سره واغستو سلیکټ ابجیکټ نو ابجیکټ مو دا سلیکټ کو انټر مې کو داسې کیبورډ نه بیا وایي چې سپیسیفای بیس پوینټ یو پوینټ وي چې د هغې نه په ساکت وي د هغه ځای کې نه دی هغه نه موف کېږي باقي د غټېږي وړوکېږي داسې چې کله موږ ماوس داسې راوړو دا به څه کېږي دا به غټېږي چې کله داسې ورنږدې کوو دا به داسې وړوکی کېږي فرض کړو یم چې څونه پکار دی هغه موږ داسې کولی شو دا ذهن چې دومره غټ پکار دی دومره ډېر غټ دی F8 ارته بہت عام کچھ بالکل سټریټ دغه کېږي دومره پکار دی نو چې کله موږ داسې په دې باندې کلیک کړو موږ داسې کولی شو دا به غټ شي داسې نو موږ دا په دې باندې داسې غټولی شو فرض که ما بیا راواغست دا مې کلیک کړو داسې بیس پوینټ موږ دا وښو چې داسې کېږي داسې غټېږي وړوکی کېږي زه یم چې داسې وړوکی شي دا یې داسې به دې نه څه شي فرض که دومره دې غټ شي دا به څه شي دومره غټ شو دا دی دا موږ داسې غټولی هم شو دی نه او داسې وړوکی کولی هم شو د دې نه او سیمپل هم داسې وړوکی کولی او غټولی شو داسې ریکټینګل ما واپس راواغستو بیا فرض که ما داسې دا ډرا کو اوس راځو بل زموږ سره دی چې سټریچ کمانډ نو سټریچ کمانډ اصل کې راښکلو ته ویلی شي سټریچ کولو ته ویلی شي خو سټریچ چې کوم دی نو په 2006 AutoCAD کې د کوډینګ یا وران شوی دی پته نه لګي ما نیټ باندې هم سرچ کړو خو معلومات راته ونه شو نو سټریچ کمانډ دلته کې کار نه کوي کار به څنګه کاو کار به داسې کاو چې اوس خو دلته کې د موو کار کوي یو قسم موو کمانډ چې څنګه کار کوي داسې کار دا کوي فرض که ما سټریچ راواغست سلیکټ ابجیکټ دا مو څه کوم سلیکټ کو داسې اوس ته وایي چې سپیسیفای بیس پوینټ آر ډسپلیسمنټ یا ډسپلیسمنټ موږ هم ورکولی شو زه ورته وایم چې فرض که ما ورته بیس پوینټ دا وښودو دا موږ داسې نه داسې موو کېږي دا موږ داسې موو کولی شو دا موو کار ورکوي خو دې کار بس دې کار به دا و فرض که ما سلیکټ کو دا ما دې ځای نه داسې ونیو داسې چې ما ماوس راښکاوده نو هلته به څه کې داسې وړه کېدو دلته سټریچ ویلی شي اصل کې یا فرض که دا پوینټ ما سلیکټ کو داسې مې راوړ دلته مې کېښودو دا صحیح دی دلته موږ سټریچ ویلی شي خو دې ځای کې دا کار نه کوي سمپل موږ داسې د ماوس نه هم کولی شو ښایي چې داسې موږ دا وړو راوړو داسې سټریچ کمانډ نه بغیر هم داسې کولی شو ډیلیټ وکړو دا بل موږ سره دی بیا ټریم کمانډ او ایکسټینډ کمانډ ټریم کمانډ کار دا چې موږ اوس ټریم کوو څنګه ټریم کوو فرض که ما داسې یو لاین راکړو مې داسې راکړو F8 ورته ارته به ورته آن کړو چې لاین سیده والا کېږي سټریټ فرض که بل یو لاین مې داسې راکړو بل مې داسې راکړو بل یو لاین مې داسې راکړو بل یو لاین مې داسې راکړو یو لاین مې داسې هم راکړو
اوس زموږ سره د ټریم کمانډ. نو ټریم کمانډ کار بدای چې موږ یو لاین موږ ټریم کوو یعنی ختمو ته یو څه خو دا به کم لاین ټریم کوي هغه لاین چې کم زموږ سره پرپینډیکولر وي د کم زموږ سره یو لاین قطع کړی وي. فار ایگزامپل زه هم دا لاین څه کومه دا چې زه ټریم کوم نو په دوه طریقو سره ټریم کولی شو. یو خو دا چې موږ هلته کې راواخلو او زه هم چې دا لاین دې لاین پورې ته ټریم کا کم څه ټریم کا بیا به انټر کو د کیبورډ نه دا لاین ټریم کا دا چې څه کو دا ټریم کو دا یا دا لاین ټریم کا دا وسه کې راسي ټریم به کې راسي نه ختمې کو یا دا لاین ټریم کا راسي نو هغه څه کو ختم کو دې لاین پورې ولې موږ ته هغه الریډي سلیکټ کړی و په یو طریقې داسې کولی شو. دیمه طریقه باندې داسې کولی شو کله موږ دلته کرا شو ټریم کمانډ نه واخلو په خالي ځای کې راسي انټر کو یو ځلو نو دا اړیکې موږ داسې هم کټ کولی شو داسې خو یو لاین مې کټ کړي فرض کړه دا مې داسې کټ کو دا مې داسې کټ کو دا مې کټ کو دا مې کټ کو داسې موږ ټریم هم یوز کولی شو خو پرپینډیکولر به لازمي وي داسې لکه نه داسې دی. اوس دا نشو کټ کولی دا پرپینډیکولر نه دی که نه نو لحاظه دا نشو کټ کولی. د ټریم شارټ کټ زموږ سره دی ټي آر که یو ځل هم انټر کو بیا موږ یو پوینټ په تخاوي د هغه پوینټ پورې هم کټ کوي که ډبل موږ کله انټر کو ډایرکټ په کټایي کوي نو ما ډبل انټر کو دا زه کټ کوم دا دې کټ کوم دا نه یو لاین دی دا هم داسې کټ کولی شم چې کوم موږ زموږ سره پرپینډیکولر وي هغه موږ داسې دی نه کټ کولی شو. بل دی د ایکسټینډ دې لپاره چې موږ یو لاین اوږد کوو داسې غزه وي ایکسټینډ کوي لکه فار ایگزامپل دا هم همدغه شانتې کار کوي لکه فرض کړه زه یم چې زه سنګل انټر کوم داسې فرض کړه ما انټر کړی نه دی زه یم دې لاین ته او دې لاین ته زه څه وکړم زه ورته دا نور ایکسټینډ کوم دا به څه شي ایکسټینډ شي ډایرکټ دې لاین ته ایکسټینډ شو یا دا څه کته دې ته ایکسټینډ کا دا به دې ته ایکسټینډ شي دا دې ته ایکسټینډ کا دا به دې ته ایکسټینډ شي. دا سنگل لاین سه هم کولی شو که موږ ډبل لاین راواخلو دا سه هم کولی شو چې ایکسټینډ کمانډ مې راواغست یو ځل مې خالي داسې انټر کو اوس انټر کا یو سټیپ پسې کېږي دا ایکسټینډ کېږي داسې خو چې کله مخې ته ګوره ټارګېټ وي ښه ایکسټینډ کولی شو داسې اوس دا موږ نشو ایکسټینډ کولی ولې مخې ته ټارګېټ نشته که نه فرض کړئ دا هم نشو کولی چې کله مخې ته ټارګېټ وي نو هغه کولی شو دې شارټ کټ ته ای ایکس ډبل انټر دا موږ داسې هم کولی شو. دې ځای پورې به کافي باقي به انشاءالله سبا کوو.